د یو بریالي زوی تر شا د یو بریالي پلار لاسونه د نړۍ نومتو سیرو ښکل کړل. د سرفراز خان د زړه راښکونکي اننګز کریډټ چا ته ورکول پکار دي؟ وروسته له هغې چې د انګلینډ پر وړاندې درې میټس لوبه کې هندي مسلمان لوبغاړي سرفراز خان چې خپل لومړۍ نړیوال لوبه ترسره کړه یو زړه راښکونکي لوبه ترسره کړه، نوموړی رانوټ شو. ټول هندیان خپه شول. هندي لوبډلمشر غوسه شو او خواشیني ښکاره کړه. د سرفراز خان مېرمنه هم خپه شوه، خو یوازینی اتل د سرفراز خان پلار و چې په داسې سخت وخت کې هم د زوی تر شا ودرېد او په چکچکو یې وهڅوه، شاباسي یې ورکړه او غم ته یې پرېنهد. دا چکچکې یو زوی ته د پلار په نوم غرونه غرونه ملاتړ او ننګوي چې تر بله هر څه ډېر قوت لري. په رښتیا هم چې پلار د چا تر شا وي، هیڅ ماتې نږدې نشي ورتلی. د کرکټ اړوند دا ډول تازه مسایلو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب او دا ویډیو له خپلو ملګرو سره شریکه کړئ. سر بیا ښې چارې.